بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن موږ په د 6 په میتھمیټکس کې س ابجیکټیوز تیار کړی دي هغه ایکسپلین کو نو پای کې 1 نمبر ابجیکټیو چې دی هغه دی 0 لکه یو بریکټ دی دا یو ممبر دی 0 هیز 1 ممبر دس سیټ از کال دا یو ممبر چې وای دی سیټ ته وای سور ته وای ایم ٹی سیټ ورته وای سنگل ٹن سیٹ ورتا ہوئی ایکول سیٹ ورتا ہوئی کہ انفائنائٹ سیٹ ورتا ہوئی نو چی یو کلپ یو سیٹ کی زمین سر یو ممبری نو آگے تو ہوئی سنگل ٹن سیٹ یا پا اردو کی ورتا ہوئی یک رکنی سیٹ ہو نو دا بی نمبر ٹھیک تے ٹو نمبر یو خالی سیٹ ہم در آکڑا چی ہیز نو ممبر پدی کی ممبر نشتا دس سیٹ از کارڈ دس سیٹ سو سنگل ٹن یک رکنی ایم ٹی خالی ایکویلنٹ برابر سیٹ کا نان آف دیز ددی کی یوم ٹھیک نہ دے نو دے تو ہوئی ایم ٹی سیٹ دا خالی سیٹ دے دوں سرام بیا موږ لرا کړل چې سبٹریکټ 4 فرام 10 ان نمبر لائن په نمبر لائن باندې د 10 نه 4 ماینس کوي او ریپرزینټ کوي نو مطلب پدې کې وای کم یو ټیک ته د 0 نه 4 له لائن بوله بیا 10 له بوله دا ټیک ته کله 0 نه 4 له بوله دی بیا د 10 نه واپس 4 له راغله دا ټیک ته کله 0 نه 10 له تل یو لائن او بیا د 10 نه واپس یو لائن 6 له راغله نو دا ٹھیک دے نو زموږ سره دا لائن ٹھیک دے چې د 0 نه 10 پورې یو سیده لائن تله ده رو او بیا مطلب دا 10 شو او دا 4 دی 4 چې تی ماینس کینا دا شو 10 ماینس 4 نو واپس سره دی انسر 6 نو دا دی هغه 6 راغلی دی ٹھیک شو نو دا زموږ سره دا یو ٹھیک دے دا شان 4 نمبر وچ 8 5 اینڈ 3 ان نمبر لائن په نمبر لائن باندې 5 او 3 جمع کوي نو موږ زموږ له درې آپشن را کړل چې د 0 نه 3 لو بیا د 3 نه 5 لا یا دویم نمبر کې موږ را کړل چې د 0 نه 5 لا د 5 نه 8 لا او پسې نمبر کې موږ را کړل چې د 0 نه 8 لا بیا د 8 نه واپس 5 لا ورې کې کم یو ټیک ته نه پدې کې دا ټیک ته چې د 0 نه 5 لا او د 5 څخه بیا درې درجه دا جمع کې 1 2 او 3 نو سره راځي 8 راځي نو دا 5 پلس 3 is equal to 8 نو دا B نمبر ٹھیک دے دا شان 5 نمبر چې A plus B is equal to B plus A is card دا وای کوم الا دا A plus B B plus A ته کوم الا وای associative لا ورته وای commutative لا ورته وای ک distributive لا ورته وای ک پدې کې ورته یوم نه وای نو دته commutative لا وای خاصیت مبادله ورته وای ځکه چې پدې کې صرف زګونه displace شو دي د A او د B نور هما غسې دغه دی ٹھیک شو ہم آپ دغه اے او بی دی صرف زګونه پکې ډیسپلیس شوی دی نو دی لاته کموټیټیو لا وای 6 نمبر وچ اے پلس بی اے پلس ان ٹو بی پلس سی مطلب بی او سی اول جمع کو ورس ورس اے جمع کو بیا اپ دے بی پلس سی ورس ورس پلس سی اول اے او بی جمع کول بیا ورس ورس سی جمع کول دی لاته کم لا وای نو دی ته ایسوسییټیو لا وای کموټیټیو لا ورته کې ډیسټریبیوټیو لا ورته کې پدې کې ورته یوم نه وای نو دی ته ایسوسییټیو لا ورته وای سو ورته وای associative لا ورته وای 7 نمبر دی چې a multiplied by b plus c او a multiplied by is equal to a multiplied by b plus a multiplied by c وای چې کله موږ اول b او c جمع کوو ورسته پای کې ضرب ورکو یا a او b ضرب کوو a او c ضرب کوو ورسته جمع کوو دی لاته سنوم وای نو دی لاته وای commutative لا وای associative ورته وای که distributive ورته وای که یوم ورته نه وای نو دی ته distributive لا وای څه ورته وای دی ته وای distributive لا 8 نمبر چې دی 0 موږ لرا کړی چې اس ا نمبر 0 چې دی نو دا کوم یو عدد دی نیچرل نمبر دی که هول نمبر دی که نیگیټیو انټیجر دی که یو هم نه دی نو دا 0 څه دی دا نیچرل نمبر نه دی هول نمبر دی ځکه چې موږ ته پته لري چې هول نمبر د څه نه شروع کیږي هغه 0 نه شروع کیږي او نیچرل نمبر چې دی هغه د 1 نه شروع کیږي دا شان 9 نمبر چې دی 0 ان هول نمبر اس کار په هول نمبرز کې 0 ته وای څه ورته وای ملټیپلیکیټیو ائیډنټیټی ایډیټیو ائیډنټیټی ایډیټیو انورس وای چې صفر ته څه وای ملټیپلیکیټیو ائیډنټیټی ورته کې ایډیټیو ائیډنټیټی کې ایډیټیو انورس ورته وای نو دیتا ایډیټیو ائیډنټیټی ورته وای ځکه چې 0 سره څه شم جمع کې نو واپس ته هم هغه عدد راځي کو واپس 10 نمبر وای چې which of the following numbers is divisible by 3 په دې لاندینو کې کوم یو عدد چې دا په 3 باندې ډیویزیبل دی مطلب په 3 باندې پوره پوره تقسیمېږي نو موږ یو درې عددونه راکړي نو موږ ته د 3 ډیویزیبلټي رول چې دا هم په کار چې معلومي چې کله د یو عدد د کم انسی چې دا په خپل منځ کې جمع کو او هغه مجموعه په 3 باندې پوره پوره تقسیمېږي نو دا عدد به ټول په 3 تقسیمېږي نو دې ته وګورئ
1 plus 5, 6, 7, 8, 9. No 9 plus 9 plus 3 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 minus 4 is equal to the minus 4 absolute value which is a no agar sa barabar da no pai ki mungla rakale yo minus 4 yo plus 4 de yo plus minus 4 de ke avale 0 d number sare 0 de no bari ki kama tik te bari ki da plus 4 tik te zaga che sat sa she hom pa da ki pa absolute value ki mung negative ko positive agar mung waqlu no agar ba answer sa war ke positive ba war kai 12th number de do briquetun mula rakaldi wala is called de briquetun to sanumai no when kilam vartoi parenthesis vartoi ka braces vartoi ka square brackets vartoi no deta parenthesis hoy sortoi deta hoy parenthesis chota bricket chordam vayu pa urdu pukhto 13th number hoy che world is used in beauty mass is abbreviation of pade beauty mass ki the s chide the s tower the s the letter chide That is abbreviation. There is a sister abbreviation as in solution, tirazi, square tirazi, subtraction tirazi, canon of them. No, but the Dina Sarazi, the Esna, subtraction nazi. The Bina brackets, the Dina division, multiplication, addition of the Esna, subtraction nazi. 14 number which brackets are of types. Bricket, Bricketuna Chidino Agaway Pasokismadi, no 2, 3, 4, 5. Bricketuna Pasokismadi, pa 4 Kismadi. Yota Agabarway, Yavin Kilam. Yota Chota Bricketway, Yota Darmiana Bricketway, Yota Bara Bricketway, no 8, 2, 3, or 4. No Salor Kismishu. 15 number which in 3 ratio 5 antecedent. Antecedent is antecedent padi ki tin pa tin ratio 4 ki antecedent sashe de antecedent velashi maqabalta no padi ki sashe antecedent te 3 de 5 te kadwala di kayom na de no da 3 chide 3 antecedent te 3 sade 3 mak ki ragale gan de antecedent hoy deta consequent hoy ya consequent vart hoy so ko dwala tik te 16 number hoy chi n 1 ratio 2 proportion 2 ratio 4 1 and 4 are pa ek nisbat 2 pa proportion 2 nisbat 4 ke ek aur 4 sadi means the extremes the ke antecedents the ke consequent the no sashadi 1 aur 4 da de kana de tam sawayu means de tam wayu da da chidi da means the aur da sari da extremes the no da answer sa sho b number sho 17 number which y is inversely proportion to 1 over x Lagamula y of that of the proportion the anakarakal of 1 over x is n proportion. The y of 1 over x is diable the pascama proportion kidi. No directly the inversely the ka both ka yom nade. Matlab that is dwara bra direct of inverse dwara di au ka yom padi kinade. No chikala zamunsara delta ki butter agalwa. The data mahamak delta ki butter ki mungla rakalau like a y of proportion. 1 over x te nu chikala pagi bata ragalon da inverse proportion ni sabai aw chikala pagi bata na wada sirf sada x nu da bia direct proportion ni lega pare 18 number ki tasu gore y aw x is in proportion y aw x pa kame proportion ki nu directly inversely ka both kanan nu da direct proportion ki riyo bolta thik sho deta maqus tanasub hoy urdu ki galiban aw deta ras tanasub hoy 19 number which 25% is equal to in fraction form. We put a fraction form ki 25% chidan aur sab barabar de 1 over 4 1 over 8 ka 1 over 6 ka 1 over 25 that's the reason laga da de 25% te tik shu da mung disi likal shu chi 25 bata 100 no gore 25 second 25 aur 25 400 1 bata 4 tira gaya kana sa tira gaya 1 bata 4 no mungle 1 over 4 1 over 8 1 over 6 1 over 25 no kamati mungara wasto zong sati answer 1 over 4 raga no 1 over 4 a number tick te 20 number de 0.2 is equal to n percentage form 0.2 che wa percentage form ki de sab barabar de 2% 20% 5% ka 0.2% da tol mumkin jawabat te kho padi ke mung sakau gora asan tarika de sira che mung disi ko 0.2 bara wa khlu 0.2
ٹھیک شو دین پرسنٹیج اول جوڑ کو نگو رہے اول دا اشاریہ نو باسو دے 2 دا پارا دا اشاریہ نل تے کی مطلب یو ان سلان دی نو یو 0.1 نو 2 بٹا 10 شو وس بدے 10 ل 25 انس کی ذرا ورکو چ دین 100 راشی او پاس بم دے دولم پاک انس کی ذرا ورکو نو پس کی ذرا ورکو پ 10 کی دوڑ ل 10 کی ذرا ورکو نو 2 ضرب 10 او 10 ضرب 10 نو دین راغ 2 10 20 او 10 10 100 نو 20 بٹا 10 یا 20 پرسنٹ دا موږ سړي کړای شو ستې زموږ سره انسر راغې 20% په دغه طریقه راغې 20% زموږ سره جواب ٹھیک دی دا شان 21 نمبر دی چې 30% از ایکوال ٹو ان ڈیسیمل فارم 30% چې دی نو دا زموږ په ڈیسیمل فارم کې برابر دی رسې شي نو ګورې 30% موږ لیکلای شو 30 بٹا 100 د دې موږ لیکلای شو کنه ګورې د دې صفر د پاره به دا صفر شي د دې صفر د پاره به 3 شي د 1 د پاره وسه شي پوائنٹ شي نو 0.30 یا دا موږ دې لیکلای شو 0.3 ځکه چې د اشاریه نه وړاندې د زیروګانو بیا څه ویلیو نه نو موږ لرا کړی ممکن جوابات 0.03 0.3 0.003 3.0 نو 0.3 د دې صحیح انسر دی امید لرم چې دا ایم سی کیوز به ستاسو په کار راشي دا د 6 کلاس دی نو مطلب دا چې دا د پی ایس ټی او د سی ټی دواړو لپاره کار آمد دی د نیکسټ لیکچر پورې اجازه غواړو الله په امان